ننګرهار کې د 120 میلیونه افغانیو په لګښت پر 14 جریبه ځمکه چرګوړو د تولید فارم ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د مسؤلینو په وینا د دې فارم په جوړېدو سره د نورو هیوادونو څخه د وړو چرګوړو واردات کم او خپل هیواد کې به ورسره د وړو چرګوړو تولید زیات شي. د کلیو د بیارغونې او پراختیا وزارت د دفتر رئیس مولوي میرزا محمد شکیب د دغه وزارت د یو کلنو راسته راوړنو او حساب ورکولو پروګرام کې ویلي چې د تیر یو کال په موده کې په بادغیس، بغلان، بلخ، پروان، پکتیا، زابل، سرپل، فراه، کاپیسا، کندوز، نورستان، نیمروز او هرات ولایتونو کې د 414 میلیونه افغانیو په لګښت د اوبو د 100 کوچنیو بندونو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي. او د کاپیسا ځایي مسؤلین وایي چې د یاد ولایت په نجراب ولسوالۍ کې د وروستیو سیلابونو له امله خلکو ته ګڼ مالي زیانونه اوښتي دي.